میانمار الاصله والونی او کیاو سوی برسته لهغه ونیول شول چې د پولیسو لخوا د دسمبر په 12مه د یانګون ښار په اطراف کې د یوې مخامنې لپاره بلل شوي. یوې محکمې نن د هغوی د توقیف موده په دې شک وغځوله چې ګني د میانمار د اسرارو له قانون څخه یې سرغړولی دی. زه لیونۍ شوی یم. هیڅکله مې د دې په څیر د حالت تمه نه درلوده، ځکه چې هغه په ژوند کې هیڅ قانون مات کړی نه دی. زه د هغه په معنوي ارزښتونو باور لرم. د ژمي موسم راغلی دی، خو په بنګلادیش کې له 650,000 نه د زیاتو روهنګیایي مهاجرینو لپاره خواړه او مناسب شرایط نشته. هغوی موږ ته 10 یا 12 کیلو وریجې راکوي، خو دا کفایت نه کوي. دا هغه څه دي چې هغوی هره میاشت موږ ته راکوي. د خوراک نړیوال سازمان 150,000 کورنیو ته 20,000 زیات ټنه وریجې ویشلي دي، خو دا مني چې دا کفایت نه کوي. موږ غواړو چې د کورنیو صحیح شمیره معلومه کړو، او په دې ډول د کورنیو له شمیر سره سم د اړتیا وړ د موادو اندازه زیاته کړو. د بیپولو ډاکټرانو ډله وایي چې د پوست په عملیاتو کې شاوخوا 650,000 روهینګیان وژل شوي دي. د سپوږمکیو د نویو تصویرونو له مخې د ویجاړ شویو کلیو شمیر تر 345 رسیدلی دی، چې د ژغورنې کارکوونکو لپاره د حیرانتیا وړ خبره نه ده. د دغه کړول شوي اقلیت خلک چې د خپلو ورونو، خویندو او والدینو وژل او جنسي تیری یې په خپلو سترګو لیدلی دي، دا مناسبه نه ګڼي چې زر بیرته خپلو کورونو ته ستانه شي. د دسمبر تر میاشتې د کمپونو د مهاجرینو شمیر 8,600 ته رسیدلی دی، او داسې نښې نښانې نه لیدل کیږي چې د محمد عمار په څیر مهاجرین به بیرته خپلو کورونو ته ستانه شي. موږ به میانمار ته تر هغه وخته بیرته په اسانه ولاړ نه شو چې خپل حقونه مو ترلاسه کړي نه وي. که موږ ولاړ شو نو هغوی به موږ ووژني. د میانمار حکومت له اوږدې مودې راهیسې د روهینګیانو پر خلاف له تیریو او زور زیاتیو انکار کړی دی، او دا هم څرګنده نه ده چې دا خلک به د بیرته تللو لپاره زړه ښه کړي او کنه. تاج امینیار، داشنا تلویزیون، امریکا غږ.